السلام علیکم هیله درم چې ټول بجوړ او روغ یاست او د ژوند شپې او ورځې به په خیر در باندې تیریږي. نو نن هم زموږ د کار فاینل ورځ ده، اخري ورځ ده. نو اوس تقریبا مازدیګر 15 بجې به یا و 15 بجې دي شاوخوا. نو استاد هم د سرای په دروازه کې اخته ده. نو ما و استاد خو نو تقریبا یوه نیمه میاشت سره تیره کړې ده. راځي استاد در باندې ووینم، یوه نیمه میاشت ما استاد داسې سره زغملي دي او پل پات سو شاګرد دي. دلته شاګرد ولاړ به دا او دا بس وسته په کې نیولې دا په دروازه کې سوال را شرمې ده یې هغه څنګه استاد استاد یا خپه سوې یا خپه ده سوې یا هغه نه کی تاج را تکړې مشکل نه ده نه دی غلط خبره ده څنګه استاد یا خدای دې نه کی او یا ودا بس په دا بس کا یو نیمه دوه میاشتې مو دی خې به خبرې زاته نه سره او نن خو نو خو وا استاد غرمه څه کې ساو غرمه وره ورشي وي کاش وي صاحب دوی بل غرمه یو بل د ته جوړه وای یا ما دې تاسو ونه وای سلا استاد ته د غوښه په کړي د کوم ځای وی دي په دې خاطر مې وایز مو خو نو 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 زموږ د خیر سره فاینل دا غځای کار هر کار په سره خلاصې دا د وای خلاص کوله استاد دوری ته زما دوری ته نو ستاسو هم ډیره ډیره مننه چې موږ مو دا په دا کار کې وزغمولو او سره مال واسه شاګرده څه مصاله وتلک دغه مې پټه جوړه کړې ده مهمانخانه چې ورته وایي نو تر اوسه خو یې کار پاته ده نو سهار د خیره سره رنګ شروع کیږي دکان والا ته ورځم یو پیپ کار په کار د پیپو والا چې هغه ټانکۍ پیپ کاري خلاص خرابه سوې وله سره پرې مو کړه خو نو اوس به هغه راولم یو وارې بیا وګورم چې اوس یې راکولی شي کیسه هغه کولی شي موټر هم داسې خیرن سوی ده داسې ورته وګورئ په اخري ورځ له خیره سره بیا دته به م یو دانه ښه سروی سوار کړم استاذ استاد ښکاره کړه څنګه سوی ده چې زه یوارې ووینم ته ښکاره کړه دغه یو فاینل ځای درته پاته ده فاینل ځای ورواچوه نن دغه کار ده زموږ ستی وارې سیمټ چې بیا ګچ یا سیمټ ستا سره سر کار دی پیس نن به زموږ تم شکر وکاږه
شکر ساس خلاص و ما شکر ما شام دا وکسی ما سبا داشت بات ما تروڑم در تا پروت تا داشت پین سمیتی ما تر والی بار اوس چیش پکای استاس دا خدمت ګرام دا بن کشن پکره دا غلا کشانو دا کشانو دا نن مقصد ځان خلاصې ځان پرې کوم دا سر به موږ هم د خیر سره رنگ ورته کاش نو چې مله نه ګلمهلانه دا ما په اوله ورځ مودي لا بیا یا واه هلو سپین سیمنٹ شروع دی دا بیا د استاد مرسی کال دا و بس موږ دا نن ورځ یو پلاک ده شاوخوا او د پای نن ورځ نو بیا چې انشاءالله سرای سره مکمل ورم او بیا انشاءالله بله ویډیو درته جوړوم او مکمل یې تشکر کوم د خیر او تر بیا د خدای په امان ښه وخت بای بای استاذه نو بیا د خدای په امان.